نن مونږ چې ټول په یو ځای شوي یو دا د 14 اگست 2023 تقریباتو په سلسله کې مونږ ټوله دا غونډه کړې ده ډیر اسماعیل خان بساکھی فوټبال سټیډیم کې. نن زمونږ مختلف ایونټان د پاکستان آرمی ډسټرکټ ایڈمنسټریشن او د ریجنل سپورټس آفیس په تعاون سره شروع شول. په دې کې د جیپ ریلی و کرکټ ټورنمنټ دی، هاوډ بال ټیپ ټینس دواړه او فوټبال کې پی کې ایونټ دی، جوډو ایونٹ دے، سائیکلنگ ریس دے، بائک ریس دے، کبڈی دا، ریسلنگ دا، تقریباً 12-13 ایونٹس جاری دي. موږ افیشلی د 14 اگست تیاری او دغه خوشاله مناول سٹارټ کړی دي. دې پیل هغه سیستم کې دا و چې موږ جیپ ریلی کې دا میسج ورکول غوښتل چې پاکستان چې دا د امن ګهوارات او د خلک امن پسند خلک دي، خوشي غوړي امن غوړي په خپل خوره. نو ان شاء الله څنګه چې پاکستان د امن په نوم جوړ شوی دا به ان شاء الله امن لپاره همیشه قایم وي. او دا چې څوک خلکو په ذهن کې دا دي چې دا خاوره به په دې دهشتګردۍ یا په دې شیانو ختمه کړو، ان شاء الله دا هیڅ هغه جیپ ریلی ته یار ډېر خوند وکړ، ډېر انجوای مو وکړ. ځکه موږ والو اول خو موږ ته ښه هغه میلاو شوه، مطلب چې هېڅ تکلیف نه وه، نه مو چېرې ودرېدو، نه چېرې داسې کار را سره وکړی چې غلطي ملطي هېڅ نه وه. ډېر خوند یې وکړ، موږ ته ځای بک کړی ده. خو دغه واري پاک آرمي دلته یو ریلی کنډکټ کړې ده، کوم چې ډېره زبردست آرمي ډېره زبردست ریلی وه. سم ډسپلین سره موږ هغه جینه بابې ډېره نه بساکھی ګراونډ ته رالو، ډېر پرامن ریلی وه. خو موږ ته ډېر خوند راکړه چې دومره زبردست ریلی اول دفعه ډېر اسماعیل خان چې کنډکټ شوي ده، چا کې دومره مزدار نظام و، آرمي را سره وه، پولیس را سره وه، ټول را سره سم وه. خو موږ ته خو ډېر خوند راکړه. موږ یو چې ډېر اسماعیل خان چې دغه شی دي نور ریلی دي مزید څومره دي دوی موږ سره هیلپ کولی شي.